السلام علیکم ګران محترمین ملګرو، په دې هیله چې تاسو به تر روغ جوړ او خوشحاله وئ. ګران ملګرو، زه هم سید الله سلام زربیا تاسو لپاره د یوې نوې ویډیو سره راغلی یم. ملګرو، نن په دغه ویډیو کې تاسو ته د موبایل یو ډیر خوندور او پټ اپشن درښایم چې تاسو ته به نوی معلوم. ملګرو، دغه اپشن کې ستاسو لپاره ډیر زیات شیان دي، زیات اپشنونه دي، تاسو کولی شئ چې هغه څخه ډیر استفاده وکړئ. ملګرو، دلته تاسو ته ښکاري د موبایل په دې خوا کې کوچنی اپشن ښکاري، نو دغه اپشن ستاسو په موبایل کې شته. ملګرو، تاسو ته په دې کې زیات اپشنونه دي د خپل موبایل، تاسو په کې کولی شئ چې اوس ګورئ. ملګرو، موږ دغه اپشن ورکړي دي، مثلا وای فای دی، پلس لایټ دی، داسې نور. دلته نمبر یې پکې دي لنډې، تاسو په ډیر چټکتیا سره ډیر بس 2 سیکنډو کې او د خپل خوښې شهر راولې شي. دلته اپلیکیشنان دي، تاسو یې دلته شي. ملګرو، نو دا اپشن د دې فائدہ ده چې کتر تاسو ملګرو په بل اپلیکیشن کې مصرف غواړي چې په چټک ډول سره یو اپلیکیشن ته لاړ شي، چاته کال وکړي، مثلا میوزیک غواړي سٹارټ کړي، تاسو ورته اس کې په ډیر سره سره میوزیک سٹارټ کولای شي، نو چاته ډیر اتوماتیک زنګ کولای شي. دغه ډیر خوندور اپلیکیشن دی، نو ډیر کوچنی اپلیکیشن دی. دغه ملګرو، تاسو په موبایل کې به انسټال کړئ. خو مخکې لدې چې ویډیو شروع کوم، په ډیر زړه هیله کوم که تاسو زموږ په چینل کې نوی یاست، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. ملګرو، تاسو برشي په خپل موبایل کې به دغه یو کوچنی اپلیکیشن انسټال کړئ، پرو بار. دغه اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې شته. ډیر یو کوچنی اپلیکیشن دی چې تاسو دغه انسټال کړ، د بر خلاص کړ، لومړی شي کې څو پرمیشن غواړي هغه به تاسو ورکړي. کله مې چې پرمیشن ورکړم، ملګرو، دلته دغه بر اپشن کوم کاری دغه آن کړئ. کله مې چې دغه آن کړ، تاسو په موبایل کې به دغه کوچنی اپشن راشي. ګورئ، دا اپشن تاسو په لاس پوسته دغه یې خواته به یې خواته وړه هم شي. لانګ پرس پرې وکړي او چې غواړي موبایل هر ځای ته تاسو وړلی شي. هلته ملګرو ایف کاري، دا دلته تاسو خپل موبایل کې اپلیکیشنان وزیاتولی شي. او دې خواته دلته میوزیک ښکاري، تاسو د میوزیک اپشن وزیاتولی شي. او دې خواته ټولز اپشن ښکاري، په دې کې نور شیان دي. دلته خپل موبایل د بر اپشنان چې کوم ښکاري دا ورزیاتولی شي. او دې څخه راشي ملګرو، دلته د ویدر د هوا حالات ورزیاتولی شي، نو هغه هم تاسو چې وغواړئ هغه ورزیاتولی شي. او په دې ځای کې ملګرو کانټیکټ، دلته تاسو د خپل موبایل شمارې، د خپلې خوښې شمارې ورزیاتولی شي. کله مو چې هغه ورزیاته کړي، نو دې خو ته بل اپشن دی، ویبسایټ د خپلې خوښې ویبسایټ تاسو زیات کړئ، هغه هم ورزیاتولی شي. دغه لینک پکې اچولی شي. او دلته اپکمینګ ایونټس، او دې خو ته ریسنټ اپلیکیشن، دغه اپشن هم تاسو ورزیاتولی شي که تاسو چیرته غواړئ. نو ملګرو، دغه ډیر خوندور کوچنی اپلیکیشن دی، نو هیله ده دغه اپلیکیشن انسټال کړئ په خپل موبایل کې. لینک یې ډسکرپشن کې شته. نو که چیرې ویډیو خوښه شي، ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. مننه که وخت او ښه شېبې ولرئ.